د روجی په مبارک میاش کې د روجا ماتی انتظامات خو په بیلا بیلوزینو کې کیږي، خو د پیښور په تاریخي کیسوخانی بازار کې د روجا ماتی سره د پېشمنی په وخت کې هم دسترخوان وړیږي، چیرته چې خلک خپل پېشمنی کوي. ماشاءالله ښه زبردست پروګرام کوي او ښه مینه محبت کوي، روزانه راځي او ښه صفا ستره ترکاري تیاری او ښه په مړه خېټې خروش د شتمندو خلکو له اړخه را جوړ شوي پېشمني په وخت بې وسه خلکو د دې ګام ستاینه سداسي اوکا. الله خو کې موږ د خګانه ملوي خروټه ملوي هر څه ملوي هیڅ کمی نشته، هلته چوبیس ګنټې هر څه ملوي. د را جوړوونکو وینا ده چې روزانه د 800 پورې خلک په دې دسترخوان کې ګډون کوي. د کیمرامین محمد خالد سره علي سلطان خیل، وحدت نیوز، پېښور.